پست د تخویف نه الله عزوجل منن کو د توحید ته زیر بیان کړي دي او قران کریم کیدا ترتیب دي چې ترغیب او پست د ترہیب نه پکې راضی او کله ترہیب او پست د ترغیب نه پکې راضی ځکه چې قران کریم لا الله تعالی د بشیر او نذیر صفات ور کړي دي نذيري ورکای مننونکو تا وير ورکای نامنونکو تا نکمو خل کو چدا مخک نهی مسله د توحید او من لو ایمانې پراوړو پاږی باندې کلک شول ثابت قدم شول او سره خپل عملی زندګی په برابره کړنو اږی د دل تعالی زیرې ورکای وبشر الذین آمنو وزې ورکا غا چاله چیمانې راوړو او عملونه یکړې د شریعت مناسبو انلهم دذیزې ورکه چې بشکشت دې دویده پاره جنتونه چې به گیبال <سؤال> لاندې دونو دهغینا الانهارو <سؤال> ولی کلم هرکل <سؤال> رزقو چې رزق پر کړای چې دیته منها دهغینا من ثمره ثموا رزقند پاره د خوړلو قالو واي ودی هاذ الذی ذا میوا چې کومنګل را کړی شوی دا هغه د رزق نا چراکړې شو او مونږ ته من قبل مخ کې دینه او اتو او ورکړې شې دي ته د میوي را بوړې شې دي ته د میوي متشابه هند یو بل سره یو شانتي په شکل کې نه په خوند او فوایدو کې ولهمه اوشتلې د ويده په را فيها په جنت کې ازواج جون جوړې متهره تون پاکې ساتل شوي ياخه پاکې کړې شوي او وی بازدیدې په جنت کې خالدون هميشه دلتا الله عزوجل چې دا کمزيره ور کړې د دې کې ګورې دوه صفاتي د دې د مستحقینو بیان کړی یو ایمان او بل عمل صالح ایمان د دې تشریح مخ کې تیر شو او يؤمنون بالغيب سرا چې ایمان شرعي ستو ویلې کیږي محمد الرسول الله صلی الله علیه و سلم چې امت دا الله په وحی کوم سره رسول دی هغه ټول د زړه نه منل په خله داغي د منلو اقرار کول لا مخوبه داغي مطابق طاعت او تابعداری اختیارول کذابو نیکو کولو زیاتیږي او په ګناهونو کمیږي خرابيږي دغه تشریعت کې ایمان ویل کېده او د مؤمن به تشریم شوی او چې مؤمن به کم کم شې نه دین او حدیث جبرئیل په الته پیښ شو دلته په دغه ټولو کې صرف مؤمن به هغه سده نو هغه اللهم من اللي په توحید عقیده سره کم توحید چې مخکې دلایل سره ثابت او عمل صالح کم تو ویلې کیږي تفسیر بیزاوی کې او علامه الوسی روح المانی کې لیکلی ما سوغه هو شرع دا غیت ویلکیږي چې کوم شریعت جوړ کړی مطلب نو قران او حدیث نا معلوم معروف دی غیت ویلکیږي نه عمل دا عمل نه کېدل د کی با یو سو خبر لازم وی یو خبر دا غینه داد چې په 15 خبرو کې داد رسول الله صلی الله علیه وسلم سرا یو شانتی والے ولری اپینزه کومې خبرې دي نو یو داغه پینزه او نه دا دا چې د دې کم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمل سره برابری دویم کیفی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمل سره برابری کم معنا مقدار کیپ معنا طریقه لکه مثال وز تاسو د درکم د ماخا مونس ته دری رکات فرض دي نو اوس کو چرې وسړې وای چې ز درې نه پینځه و کومه او خیر دې سم الله راضي کول دي دی کنه ډېر بخښاله شي رانه نو اوس د د مقدار د رسول الله د مقدار نسی وا شو زګه درې فرض کړي پینځه فرض کوینه دي کړي یاد اغشن <coughs> دغه د ما خامې مونږ دی, دی نو د کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دوره کا تکړین او به تشهود کړي به یو رکعات کړي نو به تشهود کړي اوس یو څلې وي يرخو مسکول دین او تشهود به خیر دی نبی رسول الله اخیری رکعات یو وازی یو تشهود سره دو تشهود سره کړي مخکیم ته تشهود کړي وروسته ته تشهود کړي زو بداړم بنې رکعات دغه شان کما تشهود به ته وکم او ورپسې او به ورپسې به مې رکعات کيم تشهود کوم او په تدری慢慢م تشهود سلام وو ګرځم یا د اروستني دوه رکاتونه به یو ځکم طریقه به بدرک یا یو رکات کی یو رکوع نبی اسلام که زبد وو کوم یا یو رکات کی دو سجدی کړی زبد ریو کوم دا طریقه به لینو دا بو شي ها نه نو طریقه کی به عمل رسول الله صلی الله علیه وسلم سره برابر دی دریم اجازه چې د عبادت د کوم مکان سره تړلې شوی نو اغه مکان کې به مور سره یو ځای سر وایي لکه مثال د غیبه فریضه مزدماخام دی او یو سړی د سعود ورلنيشت د وزن شوی دی او جمعات ست دی او جمع پکې کیږي او کی د ورلنځي کور کې مونږ کوي بغیر د سعود شرعي نه نو دا مزد به وشي نکيږي ځکه چې اغه کوم مکان کې د مسجد ول پکارو اغه زیت نه ورزي زی. یا د دینه خو واځه مثال د سی واخلہ لکه یوسوق د هغه حج لاله او د عرفه ورزرا له او د ویره روزه عرفات ته زمونه بیت الله شریف کې خو یو مز په یو لاک ده پینځه مزونه چې دلته کوم نه دا خو څه تقریبا 215 پې تکاله عمر عمر منزونه شو دا بلا شی شو نو صلی عرفات چټی میدان ته زمو نه دلته وکم کنه نو سره خل له دا حج به وشی زکاتل تا غزه ضروری دي نو مکان کې مشارکتم لازم دي کله کده عبادت کوم مکان پوره تړلې او سلورم نمبر په کې دا خبر هم ضروری ده چې په 22 کې باندې نبی صلی الله علیه وسلم سره او شانتي والے 22 معنی چې پس و ج رسول الله د غکار کړه هغه وجه وستامي لکه مثال داږي نبی الاسلام پلاسم ذل حجبا نے علالا کړی دا قربانیاں یې کړی دي وجه داوچه د دا لوی اختر او رضوا پدی وجه باندې اغي قربانی کړی دا معصوم شوی معصوم شوی دا نو قربانی کړی دا چې له ګرد دایال کړی دي پدی وجه چې دا حقیقت د پلان کې په ومه باندې دا سړي کړی پیکارم دې خبره تا خو چرته نبی علیہ السلام پدی وجه ذبح نه دا کړی چې دا زماده پیدائش یوم ولادت تا او مولود شریف روز درا شپدی باندې ز قربانی وکم دا سې کړی دا نو چې څوک کی یې کینو دا بچي بداتو دغه شانتي اوس ګوره روزا رسول الله صلی الله علیه و سلم پیرو یوم الخميس کینولې دا او سې انسان وې زی جمعه جمعه کینې سما نو جمعه کې اوس نبی الاسراء و سلام روزا نه د نیولې او دای فرمایلی لم دلته تخصو ليله الجمعه بقيام من الليالي ولا يومه بصيام منن بيصوم من الايام د جمعه د شپه د په تهجد گزارای مخاس کوي او دا, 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 دا ورځي پروجني ولو باندې مخاس کوي نو دا ورځ ګره اباعس بدلواله راغې نو بااعس دي نبی আলাইহ السلام سره بدل شونو ګوره بیا د عبادت عبادت نه ده پښه بدی باندې نذر رسول الله صلى الله عليه وسلم صرف عبادت کې دغه شیزونو کې مشارکتي <تصفح> او دا ټول معلومیږي دمن عمله عملا, عملا ليس علیه امرنا فهو ردنا لذيذه پر اثر الله ورکه یو د دې چې یقینا شته لذيذه پرا جنتونا <تصفح> جنتونا جنت مفرد او جنات جمع جنت ست ویلې کې باغ توېلې کې دي الله د خپل او اطاعت گزار بندگان لپاره د خوشالۍ خوسته خوست باغات مختلف میوه او ونه باندې مشتمل پیدا کړی چې دا هوونی پدې کې په سبحان الله په الحمدلله په الله اکبر باندې پیدا کی او پاږې کې بیا bangli هم الله دی خلقله پیدا کړې دي د چابا بنګلې پکې د سرو زرو یي د چابا د سپینو زری او د چابا د بیجوړ موتی نه وي بیجوړ موتی نه بداسي بنګله د دې د پاره جوړې چې څونا د د الله په دین په سفر کېدو اغه نبا د غیو یو موتی نه غټه قیمته د پاره جوړه شوی او څالو پکې د سی چې هغه قرآن کریم حفظ کړي کنا نو الله بو تو اقرا ورتق ورتل کما كنت ترتل في الدنيا یو یو ایت وایا او د جنت په درجو ورخیجا او یو درجه به دون اوچتای د بلین له کذمک نه اسمان نو استاخر نه مقام په پاغ ازی چې کوم ځای کې استاخر نه ایتو انتها ته ورسید نو څو خوش قسمت به دسی داږي بچی هزار 236 مراتب باندې عچت مرتبه د جنتی او د چابه لګي تو نس دی نو د سی غټ غټه بنگله عچت دنګ دنګ دام پکې الله پیدا کړی بری با کی بلاندې د ونه د هغینا د بنگلو د هغینا شې الانهار ولي سوره محمد کې الله داګه وضاحت کړي د شاتو د پیو د خالص عبود شراب ولي وېدا کلما رزقوا وركلاچي وركډي شي ديتا دا کلما دلته اشاره دوامته چې په هر وخت د اوقاتو کې وركډي شي ديتا منها د میوې د جنت نن سمره تن سميوا رزقا د پاره د خوړلو قالو وايي و دې هاذا الذي هاذا الذي دیک ګن توجیحات دي یو توجی په دې کې دا د میوه اغه دا رزق نا چراکډي شو او مونګتا مخ کې دلینا په کمزه کې نو په جنت کې سوال پدېځه کې به ادا ده چې اغه روستونو زلونو کې کم میوجاتي جنت دي ته ملاويږي پاغېب کې دا وینا حسېرا چې دا میوخه وای د شکار لري له کاغه وختیم چې خوڑلې و داسي خو هغه شاندې ده کلم الټه خو هغه شاند ده لکه چې اغه وختیم خوڑ دی خو چې کلا ډومبي زلباني دی له رازينو اغه وخت کې خو من قبل د دین مخک دي ته په کیسه نه دی میلاو نو دی وجنا مفسرین کرام دل تعالی ک ابن جریر طبری رحمه الله فرمایلی چې دا اول ذل عقلی تقاضی سره د دینه خارج ده کله ما عام ده خود دې دو عمومنا داډون به ذل پا عقلی دلالت سره خارج ده او دا توجیه پدې ځکه ډیره خخکاری نور توجيهات هم پدې کې شوې دي دېمو توجیه په دې کې دا ده وايي بدی چې دا هغه مې ودا چې را کړې شو او مونږ ته مخ کې د دینا چرتا نو په دنیا کې دې توجې کې مطلب دا دی چې د دنیا د نعمتونو او دلته الله دې بندگان ته ورکړي دي دا د جنت نعمتونو سره مانو سکول لا پاره ورکړي کې له دلته یو وینسان استعمال کی عام سیو و غیره و خرینو التبه پیژنی چې دا خواغه عام نه سیو دی خو صرف د دنیا د میو سره په شکل کې او شانتی والی نوربا میو او د فایده او خواندونکو بدل بدلی او دا د دې د پاره د شي کیږي چې دی مانوس شي داږي سر خو په دې باندې به سوال د ده کې دا الله په دغه نیکانو بندګانو ایمان عمل صالح والا کې قدرت کم د سی بندګانی چې هغه ډېر قسمه فروټونه خوړلې اکثره دي تنگ دستوي دونه ډېر فروټونه خونی شي خوړې نو دایو اعتراض پدې کې شته بازو خلکو به ادا خاص کړي دي د دغه اعتراض دوا جنہ خلاقین دغه تخصیص ایمسه دلیل نشتا نور توجيهاتم په دې کې شوې دي لکه دا توجیه پدې کې شوې ده هذا الذي ذا كم وجاتي دا جزاء الذي وفقنا بدله هغه اعمال دا چې د کومه توفيق را کړې شو مونږ ته مخکې د دینه په دنیا کې بیزاوی او علوسي د غمناکړې دا راځه نو حاصل دا چې بیزاوی او علوسي دا فرمایلي وعليكم السلام ورحمت الله کینه غریدا فرمایلی چې دې دکه مراد هغه بدلی دې چې کوم د نیکو اعمال په وجبانې میلاوش نوې دا میوي پایواز داغه نیکو اعمالو کیدې چې د کوم توفیق منګته دینه مخ کې په دنیا کې راکړای شوی خدا معنا هم ضعیفه او کمزورې د پسوجوحات سره درې مطلب دې دې کتاب بیان شوه دې سلورم چدا می و اگدی رزقنا ای وعدنا چدا دی وعده کړه شی هو موږ سره مخ کې دی نه په دنیا کې ابو عبد الله القرطبي دا غ معنا کړه خدا معنا هم کمزور دی دا لوم بنای معنا پدې ځکه یاد ویم دا زیاته د ټول لوم بنای ډیره به ترخ کاری ار کلا چې ور کړی شي جنت یان تا د دې میوود جنت نا نپاره د خولونو دیبدا سي وېچدا خود سي د لکه چاغه مخکيم خوړلي و نو داغه مخکنو په شانتي او تروستنۍ نور نور رازي داولي د الله د قدرتونو په جن غلي له پاره چې پتو توليږي چوغور د الله د قدرتونو سونه ډیر دي سيو ماغه سيوده خو خواندو مزيسونه زيتي دي ناشنا و او تو او راوړې کیږي به د جنت انت بهي دا مې وې متشابه هند يوبل پشان ذین ادا بلل فائدہ معلومږي چې جنتیان به په خپلو میوجاتو خوراکونو څخه کونکو په ځبخلہ ګرځينا بلکې خادمان به بیا غیب ولراوی اغه خادمان به څنګه نو اغه دوا نه خيستا خپل چې الله تعالی فرمایې اذا رایتہم حسبتهم لؤلؤا منثرا کلم چې تو ویني اغه لرانو ګومان به او کې ته پاغي باندې د ملغلرو خورو وروکړې شو دا س حسن خایس غیلال الله ورکړي چکهل دچا خادم دونا خېستاین په خپل بدغه انسان سره خېستای یقینا شډیر خایسته پدیک اورا بوډه دا شیدیتہ دامه وی دایوبل په شانتی په شکل کې نه په خوند او فائدو کې ولهم واشتری رضی ده په رافیه په جنت کې ازواج جن جوړی بی بیبیانې دا جمع د سوجدا کلا د انسان ببېتا زوجوي له کېږي او كلا ورته امرا وي له کېږي شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله لیکلي دی چې كلا په عقیده او عبادت اعمال کې کما خزده چا سره بالکل برابرې ناغې ته اصل کې زوجوي له کېږي هغه صحیح جوړې ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم بيبيانو په بارکه الله د سيوري ازواجهم امهاتهم هغه ته ازواج ویل دا معلوميږي چې دا نبی عليه السلام سره په دین عقیده عبادت کې بالکل برابر وو دا څینو چې دا بازه باطل پرست او پسې بکواسات کوي چې گمراشه وي ودشي وي واغشي وي نه دا خبره ټوله دا خلکو خطا دي او د مؤمنان د پره د غیبی بیانې دا عموماً اسواج وي یعنی برابر وي او سره په عقیده او په اعمالو کې او په دنیا کې امداشي او اخرت کو غوخا ما خادي دا به شامل دي کومو بي بيانو ته نو کومي بي بيان دي انسان چې د دې دنیا نه په ایمان باندې لاړي شي هغه بي بيانې و هم ور لوی او جنت کې و الله حري نور هم ور نصیب کړي او کوم څوک چې دې دنیا نه بي وادته لید نو هغه الله تعالی د دنیا د بي بيانونو دو ور کوي هر جنتی تبد دنیاوي بي بيانونو دو بي بيان لازم وي دا په حديث صحیح کې راغلي او اس کوم زنانه چې بي واده تري نو اغيلو الله تعالی التا د بلکم جنتی سره نکاح کوي خدا د بنتوب کومه غیرتونه چې دلتري دا والته ناراضي دا ټنشن تاسو ماخلي چې دي بنتوب نال تم نخلاسيګو نال ته ودا مثلا نه ازکه وانا زعنا ما في صدورهم من غلل الا ويلي چې مونږه با د دې جنتیانو د سينونو هغه تبعي خفګانو نمروباسو اگر نفس خفغان مم ناراضی ولهم فیها ازواج متطهره متطهره مطلب دا دے چې دنیاوی زنانو کې کم کمزورۍ پیدا شي وي خنقي اغې نه باغې پاکي نبہ حیض راضی نبہ نفاس راضی نبہ استحاض راضی نبہ پوزي څونی نبہ خراج کیچا شي نبہ لاړی تو کې نتشود اسماء ته نډکود اسماء ته دې ارسنو پاکي یا مطهره مطلب دا د چ پاکي ساتل شي سو مطلب مطلب پدې جاي کې دا چې د انسانانو پیريانو لاس بدېتا د جنتیا نو وړاندې نيوه رسیدلې بالکل دی جنت الله بالا د محفوظ ساتلې لم يتمسهن انس قبلهم ولا جان سوره رحمان کې د آیت په دلیل له شی رسیدگی باندې تنه شوې د هیڅ یو پیری نه د هیڅ یو انسان مخکې د جنه یاننا وهم او وبدي فیها پد الجنت کی خالدون همیشا دین دا معلومیږي چې دا جنت او د دې دکم نعمتون او دکم جنتیان چې پدی کیلي لاټول همیشه دي زک دل تسوی الله وهم او دا جنتیان با فیها پدی جنت کی خالدون همیشی نو جننۃہم همیشہ دے سره د ټولو نعمتونو او دا جنتیانم پدی کیسې دی همیشہ د انسان چې زړه کوم خواہشات او مزید چرچی غواړي هغه ټوله پدی آیت کې راځم دی زکه ار انسان دا غواړي چریو سرسبز او شاداب باغونو علاقه وي چې مندونوي ابشارونو وي او په کې به ده بنگلې وي په کې چاګل او چلتسیا لتلوي نو چې د سې له لار څخه کلا بېو ير چې زما فکیلته یوري هیڅ گاخوي او خوراک اس خورا او اسکا فراوانی خوراتوي چې ریحایش گا او د پکې ملاوي شي خوراک اسکا که مو د پکې ملاوي شي نو ير اوس چې خادمان را سره وي چې دا دون منډې ترډې را لښته اقېوالې چې هغه مور لوشي بې ير اوس په یوازې ژوندۍ سکیږي چې د جون ملګری مر سره پکې وي چې دام ملاوي شي نو به وې سن سباله مرګ راځي او د دې سره مې محروم کی ختم نشی راندارس نو الله عزوجل اغه ارزم ورله پورا کړ چې ګوراین نه به تخت میږي نه به د امزه ختميږي او نه به د مزود جنت ختميږي خودونه دا چې د دې د حصول لپاره بزان کړه په ایمان او عمل صالحا کدا دې وکړو نو دغه مزود لپاره بتل ترتل بس بیا پروتي بیا صرف مزیدی خوشالۍ دي نور په کې بیا سنشته ان اللہ لا يستحی ان يضرب مثلا ما بعوذتا فما فوقها شپگشتم آیت مبارکہ کی اللہ عز دو شبہ ازالہ کی مخ کی ایمان عمل صالح بیان شل چھدا سبب دے دا پارا دا اعلا مراتب دا جنتو خدا غا ایمان عمل صالح پا شبہاتو دا خلقونا زائلہ کی گی شکوک باطل پرست واچې اعتراضات ووکی نو دا غي په وجه د انسان ایمان کې عمل کې فرق راځي که نه نو الله تعالی زک د شکوک او د اعتراضاتو جواب کوي چې ایمان عمل صالح دی په متاثر نه شي بیا دې ځکه د مغز کې یا یوهنا سعبدوس سره مناسبت هم داده چې کلا مسله توحید په دلایل سره ثابته شوہ او د رسول الله صلی الله علیه و سلم حقانیت او قران حقانیت په چیلنج مقابله ور کولو سره د ثابث سوچیتاسو کده دروغ غنای نوراشه د دې په شانتی یو کتاب آسمانی نه د توحید جټلاولو د شرک د جواز س د دلایل راوړی یاد دې قران مقابله کیو صورت جوړ کئ چینه شي کول انه پوښی چې دا استاسو عقیده د شرکیات او خطا او توحید مسله صحیح ده او قران او رسول حق دی غره نو څو ملکان دي وینا مونږه نخه مناظره مباحثه کولې شو او نه چې کوم نه منلو ته تیاری وو اره کوم داسا څنګه چلکی وای زکه چې د قران ما زمونږه اعتراض دی د الله کتاب وې نشي کيده څنګه نشي کيده وای پدې کې د مثالونو باندې الله سکه الله محتاج نه چې مثالونو بیان کی جواب الله ورکید مثالونو په حکمت بیانولو سره چې الله عزوجل ته د مثالونو ضرورت نشته خو مخاطبینو ته په خپل پویا کې مثال ته حاجت وی اږي خواران نه پوي کینو د مثال لپاره مثال ورته پیشي نو په خبره خپوش یقینا الله تعالی لا یستحیی حیا نکي ايدربدا چې بیان کی مثلا یو مثال دا لا یستحیی صفته سلبی ده الله دی آیت کراغله او دا زادہ مثال دا بیان اولو پزے کہ اللہ لا صفت سلبی راغلے او دویم پ صورت احزاب کی د حق دا بیان اولو پ صورت کیم دا صفت سلبی اللہ والله لا راغلے واللہ لا یستحیی من الحق اللہ تعالی د حق دا بیان نہ حیا نہ کئ او زادہ اللہ پ صفاتو کی قانون لے چ کم صفت اللہ لا سنگ ثابت یا غشان بے معنی نو دې دوزه یینو کې به داد الله نه نفي منګمونو او باقي صفات د حيا کول الله لا اثباتي دي ځکه په حديث صحیح کې راغلي ان الله حي کریم یقینا الله تعالی ډیر حیا ناک دی عزت مند دی یستحي حیا کوي د دې خبرې نه چې بنداغه تخپل دواړه لاسونه دعا لپاره او چت کړی وي ایا ردہ ما الیہ صفرہ دا چی دین سان ته واپس خالي راولیږي دین الله لا حیا ورزی نو دین دا یو فائدہ معلومه شو چې کر دعا غواړی نو الله ته دوانه لاسونه او چته وای چې الله زرت پک خیر راواچای او الله ډیر حیا ناک او کریم دی دین حیا کچ بندو ته لاسونه او چت کړی والله ورته شرا واپس کړي او دامت معلومات شو چې دا الله د پاره د حیا صفات شبوتی دي دا الله د پاره چې څنګه نور صفات داغه د شان شای نه نشان منغتا شو منو نو د غ شانتي دا صفته دا هم د الله د پاره شان نشان منل پمغتا شو باندې فرض دي دا صفات الله دا پرم دا, دا غده شان مناسب په موږ توڅ باندې منل سړي فرض او لازم دي دي کې تاويلونه کول د دينا انکار کول يا د دي بوتلان کول دا جائز ندي څنګه چې دا الله دا شان سره شي نشاني نو غا شان پکاره دا الله عزوجل فرمایي یقینا الله تعالی حيان کید دينا چې بیان کيو مثال ما بعوده خا قد ما شوي دا بوعزه ماشیت ویلې کېږي زکا چې د انسان او کوم جانور باندې کینی دا غینه بازه حصہ جدا کوي زکو تبوعزه وای او قران کریم کې ناشنا اعجازونه دي یو پکې د دې اعجازم ده چې د حیواناتو تذکر کله شروع کین نو لاولې د ټول دو د ټول نو ورکوټه حیوان ذکر کوي ماشه او بیا آخر کې چې کوم ذکر کوي نو هغه د ټول نه غټ اتی او واجبانه آشنا خبره دا د ميري په كتاب الحيوان کې لري چې اتی او د ماشه په اعزاو کې تقریبا یو برابر دي خو بیا هم ماشه ورکوټه ده خد اتی نه په اعزاو کې زیات ده د اتی سلور خپې دي او د ماشه شپک خپې دي او بل دا د اتی د خرتم چې ده اغه سورې نه دی او د ماشه د خرتم سورې ده بلکه لارج ایکس رے سلورسو ګننه باندې دا ماشه غټ کړی شوې دی یو غټ ایکس رے شوې ده نو پاره کې دا دریافت شوې دي چې دا ماشه په دې سره کې سلسل ترګی سل او پدی کې په عام حیوانات کې یوزړی او په ماشه کې درې زړونه دی یوزړی دی خو زر سره یو دی ګس زر سره یو یو د جرنل ټوله باړې د پاره او بلب کې ناشنا دا چې د زدا کم خړتم دی کنه دی خړتم کې سلور چړې دي ټوله شپه چړې دي خو سلور چړې پکه د دې د پارې چې دا پکم جانور یا انسان وني دا خړتم کېګ دي نو هغه کې دا کټ واچې لکه سرنګ چې سرجرۍ کیږي کنه یو وخه کټکیږي نو اغه د پاره غا ډاکټرن بليډ کړي نو پدې کې د سرې بليډونه الله چا وریږي هغه ټکه کټوا چې د زمکه دا سرمن چې کوم دی اتی یا د حیواني یا د انساني دا, دا کټکی جانتا خناشنا په کې دا کمالم دی چې کله دا اکټه چینو مخکنا د غزه لګنه شکی دې سره داسې د دا نشي موادوی زکه انسان ته د ټکه چولو په ټیم کې پته نه لګي چیزه چې یو خورم نو چې کله په ټاکوا چي او د پګې خپل خرتم د نن نه کینو بیا بل د سره داسې مواد شته په بدن کې چې اګه دی ویني ته دنه ورواچي نو داږي په ذریعہ غوینه نرمه کې زکا د ماشی د خرتم چې د ډیر باریک د وخت په شانته دي او په اږي کې چې کم ده دا ټینګه وینه د حیوان یا انسان را تیرې دل ګران کار ده نو دا ورته اساس کې داسې غونتی ورواچي چې اږي سره د وینه نرمش نوبې ځان تراکاږي او بیا دې کې چې دا کم دوا دا سلور چړې غو کټه چاينو دا د دوا د سي چ خپل مابین کې سره لګره په پرایو زیشي نو هغه بیا ځانته درخ کلو کار ور کوي او بل مصلغه پدې کې دا دریافت شوی دا چې پدې کې بیا د یو خصوصیتم دی چې دا په ماينس ډیګري درجه حرارت زې کې هم ځان حیوان او جاندار ته ورسولې شي ارسمه چې حرارت ماینس مرتبه ته رسیدلې د پاکستان رسولې حیران بشي ناشنا قدرتونو پدېماش کې الله را جمکړي خوده کې د زهره ما چوري دي چکو را ډنګي وایرس غونته ته ولېږي کنه نو بیا به یوه بر ته ورسې دا څ قسم طاقتم پدې کې الله چوله دا ماشی اللہ تعالی دل ذکر که خو قرآن کی دا ماشی مثال نده ورکڑه شوی آن حدیث مبارکو کی دا ماشی مثال راغلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی کچر یا اللہ سر دا دنیا طول قیمت دا ماشی دا وزر نا عمر وین ما سقا کافر منها شربا کافر لبا اللہ دا غین یو گتوب نوی ورکڑه دا دا ماشی نا دا کم شیز مثال شو د ټول دنیا حیثیت د الله په دربار د ماشي د وزر نه کام دی د غشانت الله عز وجل په دې ماشي کې نور ډېر کمالات او عجایبات چولی فکر د چې مونږه تاسو د الله په مخلوقاتو کې د الله د معرفت د پاره سوچ کول او عادت ځان کې واچو نو یو خو بد علم معرفت او قدرتونه تی معلوم شه او بل سینسی ایجادات وبا پاغي مونږه تاسو باندې منکشف شي فما فوقها یا زیادت د ماشینا پور کوټیوالي یا پغټوالي کې فوق کلا ډیروالي کې مورادي او کلا کموالي کې زیادت د ماشینا پغټوالي کې لکه مچ میګي وغیرہ او پور کوټیوالي کې لکه د ماشی وزر فامالذین فسر تیاغه کسان دی یمنو چی معنی راوړی فیعلمون پس پویږي انه الحق چی یقینا دا مثال حق دے برابر دے د حقیقت سره زکه چی ثابت دے د طرف دربدوینه مؤمنان پدی باندې څنګه پویږي زکه دوی دا مثال قرآنی عباس نه غنی د هدایت او روشت ذریعے غنی نو سوچ پکې کینو مشباء مشبابه هی وجد شبه درې واړه پکې او پیجنی نو په خبرابانه پوښې چې واقع صداره د مثال الله ورکه دغه بالکل برابر او فټ ده واملذین کفرو ورچاغه کساندې چې کفر کړي فېقولون نو پس وایي حقي ماذا اراد الله بهذا مثلا شغوار ی الله تعالی په بیانولو د دې مثالو کافر خلق چون کې دا ابس غني نو دا ابس غنلو د وژنه اعتراضونه کوي په دې قرآنی امثال او وزن په نه پوي دا دلیل شو پدی چې څوک په امثال قرآنی اعتراض کوي دا د کفر او د خوب سی باطین دلیل له علامه دا یضل به گمراه کوي الله تعالی په سبب د دې مثال قرآنی کثیر اندر خلق له وي هدي او په هدایت باندې مضبوطه الله تعالی په سبب د دې مثال کثیر اندر خلق لا سوال دې چې دا پیخیږي چې دا ډیر او ډیر دا خو دا سی امور متضائفه دی یواڑختہ ډیر شي خو بل اڑختہ وکمي کنه نو څنګه ډیر په گمراهی کې او ډیر په ہدایتو مزبوتی ودېتا ډیرواله فی نفسه وی مطلب مثالونو قرآنی سره چې کم خلکو گمراهی او خوبسه باطن را برسي را کیږي او ښکارا کیږي دا هم ډیر شي خلک دی فی نفسه او دا کوم ته چې رشد او ہدایت په امثال قرآنی ملوږین دام فی نفسه ډیر شي خلک دی دزکه به بل یو سوال دار دی چې په قران باندې پکارد چې خلکو ته هدایت میلاوي دے دا خلک په گمراه کیږي ولی و ما يضل به الا الفاسقين سره الله داګه جواب کوي شنو گمراه کیږي په مثالونو د قران باندې مګر فاسقان دا نقصان دې قرآني امثال نه ده دې خلکو خپل دي فاسق د فسق نه د فسق دا وتلو معنا باندې راځي نو دلتا هغه خلکو ته ویل شوې چې کوم د الله د دا طاعت نه مکمل وته لي لکه کافر مشرک منافق يهودي نساري او يا هغه چې کوم د الله د دا طاعت نه نیمګړی وته لي لکه نورو مسلمانانو دي خلکين گمراهان دي بدعات کوي او بد اعمال کوي نو د صفاسقانو د زديده فسق په د دديده گمراه کيدو د پاره سبب لري ان د دغي وجنه دي گمراه كي خروج ته د ايت نه معلوميږي ور پسې ايت نه چې دلته د فاسقين نه مراد اغه كامل فاسقان ينه کافر مشرک قسم خره کلي فاسقان مسلمانان تي مراد نه دي زکه الذين ينقضون عهد الله الله لوذ توحيد ما تول دا خو مسلمانان نه کوي تاسو کوي کافر کي نو معلوميږي چې دې ځکه چې مراد فاسقان نه الخارجون عن حدود اليمان دي او دا معنا الله معلوم شي کړی دا نو گمراکيږي په مثالونو د قران مگر اغه خلق چې کوم د حدود د ایمان نه وته لوي دایره د ایمان او طاعت د الله نه وته لې دا سه خلق په مثالونو د قران باندې گمراکي دې آیت کې یو سوال دا دی چې کافرو چې اعتراض کوي په دې مثال <سؤال> باندې الله څنګه وایي دا کوم مثال چې دی لا پاګې باندې قار غوسه ورغلی و راځي هو غره تفسیر په دې کې دا دی چې د عامه کې کوم دوه مثالونه تاسو واورې ده مثلهم کماثل للذی استوقد نار یودایو ورپسې او کسویبن دا کوم مثالونه اصل کې د الله د کتاب سره عنااد او ضد لرونکو خلکو دښمنی کوونکو خلکو مثالونه چاچ پټه دښمنۍ کول او چاچ خکاره کوله د اغي اغا دښمنۍ مثال الله په دغه ځای کې ورکړي او دا کار يهودوم قوم منافقانم کو نورو کافروم کو نو هغه وي په دې باندې غصه شول چې دا خو یې مونږه وشرمولو دا خو یې زمونږه بیزتی وکړه نو اعتراض وکړو ولې د قران کریم ته تاسو د الله کتاب ووایې کده د الله وایې نو د کلامي مثالونه زکای دا شرمول پکې د خلکو څنګه شو نو الله عز وجل جواب وکو چې د امثال الله د خلقو د پوی د پاره په پا قران کې ورکه پدې کې حکمتونه دي په دې سره د خلقو هغه دنن ایمان هغه خلقو تخکار شي چې ګوره د مؤمن دینه زکه قرآنی امثالو باندې ځان پوی او پاغي باندې یقین لري ایمان لري او دا چې څوک په اعتراض کین او پتهولږي زدا کافر ده زخه خوب سے باطین د وجه په مثالونو د قران د اعتراض کړي او دې مثالونو کې فائدې زده دي دې مثالونو په وجو په هدايت خلق کلک پاتې شي مثال ورکړې شي نو د مثال سره